سلامونه نیکې هیلې تاسو ټولو ګرانو پښتنو ته امید ساتم چې ټول به روغ جوړ خوشحال به وي بعد له یو څو وخت بعد دا د غزال ګورئ غزال نظري چینل ته ښه راغلاست ګران کتونکو څنګه چې ګورئ بیا هم سبزۍ منډۍ ته راغلي یم او نن سبا سبزي ډېره زیاته ګرانه شوې ده ژمی چې راشي که نه سبزي ارزانېږي خو پته نشته پښتونخوا کې ولې دومره ګران شوي دي نو دا به دوکاندارانو نه هم پوښتنه کومه او کسټمر نه به هم تپوسونه کومه چې نن سبا سبزي په کوم حالت کې دي او په کوم بیه دي تاسو چېرته مه ځئ او ما سره پاتې شئ نو صبر دلته یو ورور ولاړ دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی جوړ په خیر خیر راغی جی تاسو په خیر راغی دا لاس کې دي څه دا به جی سګرټ دی دا ولې څکې دا چې به زموږ لږ تکلیف راغی څه تکلیف دی تاسو له مرۍ څه مرۍ هم خارښ کوي چې ونس ها مرۍ خاره کې چې ونس کې نو دا خو ډېر زیات ضرر کوي انسان لپاره تاسو ولې بیا دا څکئ نو بس د دې هر څه موږ ته پته ده او د هغې نه باوجود یې مسکو نو څه وکړو بس دا نوشیجان شه او ساه اخلي دلته زما خو دا وګوره مخامخ مې ټېله لګولې ده سبزۍ او جی او نن سبا سبزي ولې دومره زیات ګران شوي دي وجه څه ده جی میډم ارزانه ده خو خلک به سپورټ کوي نه خالي موږ چې لږ اپورټ کړي دلته حکومت سرکار نو بس انشاءالله هیڅ هم نشته او جی نن سبا کوم سبزي ډېر زیات ګران دي او ډېر زیات قیمته خرڅېږي یو شی مو الله کا ګران دی جی موږ پخپله ګران کړی دی ځان ته هر سړي پخپله مشکلات جوړ کړي دي نور پکې یو شی مو الله کا ګران نشته لکه ستا سبزي کې څه خوښ دي چې نوشیجان کې وخوري زه جی خو زما خو پخپله جی دا ټیپر داسې یا نور هر رنګ سبزي زموږ خوښه ده جی لکه ټیپر ستاسو خوښ دي او جی او مننه کورودان شکریہ جی مهرباني تشکر ګرانو کتونکو تاسو موږ سره راشئ او دلته بل ورور هم ولاړ دی صرف دڼیا خرڅوي که نه دا څوک چې غوسه شي که نه وایي چپ چې تا نه دڼیا جوړوم او ورور وتښتېدله ولې وتښتېدې ولې وتښتېدې زه تښتېدلی نه یم چېرته ځي ولې دومره بېزړی بې زړه نه یم پکار وي چې جنکیانې بېزړې وي کمزړې وي تاسو خو هلکې ولې دومره کم جرأت او بېزړی بس واده ته خو بیا ښه خوشحاله چې ما له واده وکړو جنکیانو اوس تښتي ولې بس والله چې څه ووایي سبزي په څو کې دي سبزۍ والا زه نه یم ها سبزي والا دا مې ګیر کړی دی سلام علیکم څنګه تاسو ښه الحمدلله نوم خیر دی کورس نوم دې داسې ته ودرېږه چې مر نه به م لږ بچ شو خورشید یم خورشید څه کوې دلته دلته دا دڼیا خرڅوم که نه دڼیا خرڅې کله داسې شوي چې چاته غوسه شوې چې دڼیا درنه جوړوم داسې شوې که نه چاته دې ویلې تاسو ته نه وي چې چاته کېږي صرف ما له نه وې ما ته په څه وجه نه وې ته دڼیا نه هلې که نه دڼیا نه علم نو دا په څو دي دا به 5 روپۍ کېږي لا 15 روپۍ خیر ولې دا ځینې خلک شته دي که نه وایي چې سبزي ډېر زیات ګران شوي دي دا ولې دا غوړي چې ګران دي هغې نه دوګنه ور دي سبزي چې ګرانه شول هغې له ور دي ډېره مننه پوه شوې ښه ګران کتونکو موږ سره پاتې شي زما سترګو ته مخامخ مر ده او چېرته مه ځئ موږ سره پاتې شئ ښه ګران کتونکو نو هوا هم بدله شوې ده اوړی لاړو بد ژمی راغی دا مر داسې خوږ خوږ لګېږي لکه سم ښکلی او نن سبا دوستانو ترکاري خو دومره ګران نه و لکه څنګه چې ما خلکو نه اورېدلي وو زه خو په خپله خیر سودا پسې بلکل نه راځم سودا باندې پوهېږم هم نه خو خلکو نه مې اورېدلي وو چې نن سبا سبزي ډېره زیاته ګرانه شوې ده او ټماټر ډېر ګرانه ده دا چې ولې او په څه وجه نه پوهېږم ورور تاسو لږ دې سایډ ته راشئ که نه تاسو لږ راشئ ښه نو ورور راشي چې زه به هغه سره خبرې وکړم چې آیا په رښتیا ټماټر ګران دي او که نه السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه یې ورور مې الحمدلله نوم محمد رفیق محمد رفیق دغلته دوکاندار تاسو او جی څه خرڅوئ ټماټر ټماټر په څو کې دي نن سبا ټماټر جی 150 روپۍ کیلو 150 روپۍ ولې دومره ګران دا جی ټماټر به کابل نه راتلل افغان هغه ډېر اوس کم شوي دي دې په وجه باندې ټماټر کابل نه راځي کابل نه راځي نو کابل نه چې راځي نو خامخا به ګران ویل چې هلته افغانۍ دي دلته کالدارې دي همداسې ده او جی بالکل تاسو د کوم ځای موږ جی مومن دي مومن او زه خیالي مومن دی یم او ما واړوي وطن ته ځمه یار مې ناله یار مې نادان دی دا که نه دې اورېدلی و چېرته او جی څنګه سې موسکی شوې بس څنګه وایه مین خو نه یې چېرته نه مین خو نه یم مینه مو کړې ولې نه الحمدلله چا سره مور او پلار سره بس مور او پلار سره خو ټوله دنیا مینه کوي دا راته وایي چې کوم داسې خاص کس اوس ستاسو ژوند کې ولې نشته بس ښځو بچو سره الحمدلله
واده مو په خپل خوښه کړی که نه د فیملي په خوښه الحمدلله بس په خپله خوښه کړې الحمدلله. ګوره ورور هم عاشقي کړی دی چې چا عاشقي نه یې کړې که نه خودکشي دې وکړي که څنګه او خامخا نو عاشقي خو ښه شی الله پاک عاشق دی. بالکل الله پاک به عاشق شوی ده بالکل همداسې ده ځینې وایي چې مینه ګناه ده ولې نو مینه خو بس دوه رقمه مینه یې که نه یو سچه مینه یو چې کوم دی مطلبي مینه. بالکل نو خلکو ته څه ویل لري چې سچه مینه وکړي که نه هسې نو خلکو ته دا ویل غواړو چې بس سچه مینه پکار ده هر سړي سره مطلب دا دی که مور او پلار سره یې که یار دوست سره یې که هر چا سره یې سچه مینه پکار ده. حقیقت یو دغه د مینه نه ده چې بس د انسان د خواهشاتي مینه لکه د هر شي مینه پکار ده چې انسان سره وساتي. او بیا موږ مسلمانان یې الحمدلله پښتانه بیا موږ له ډېره پکار ده چې ډېر یو بل سره محبت او مینه وساتو. ډېره مننه خوشحاله اوسئ. ښه ګرانو کتونکو تاسو موږ سره پاتې شئ او چېرته مه ځئ. دا بل ورور هم نارې وهي چې الوګان راشي چې الوګان په څه قیمت کې دي په څه ریټ کې دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر. الحمدلله. دا لاس لږ لرې کوئ. څنګه تاسو ښه یو الحمدلله. ستاسو نوم رومان د جنۍ نوم نه ده نه دا د انار نوم دی. انار نوم دی. ښه الوګان په څو کې دي بس یو سل شل او دېرش څوک هم چالم څنګه ورکړه چې لږ غریب راځي نو بیا لږ ارزان ګزاره ورسره کوو چې لږ مالدار راځي نو لږ شل ترې وګټو. نو تاسو څنګه پوهېږئ چې دا مالدار دی او دا غریب دی بس اکثر له بوجۍ ګرځي هغه پته لګي جامې لګي خیرنې میرنې که نه شي نو بس په دې وجه. نو مالدارو تاسو ته زما دا خواست دی چې بازار ته کله راځئ خیرنې جامې واچوي او بوجۍ ځان سره اخلي تاسو له به الوګان ارزانه میلاویږي همداسې ده یاره دا خو بیا غلطه دی نو. هفته کې څو بارې الوګان کور کې پخوئ او خورئ یاره مونږ خو د الوګانو نه زړه څښا دی ځکه چې روزانې اوړه پاتې شي نه خرڅېږي نو بس کور ته یې وسو بیا کور کې پخوئ ماشومان نه وایي چې دا ډېر راوړي او دا نه بابا وي دا دې ولې راوړه الوګان زه ورته یم نو سیوان راوړم څه وي او سیوان راوړه خو ګران دي نو. نو خیر الله دې تاسو باندې ورحمېږي الله دې په ټولو مسلمانانو ورحمېږي. نو دا ته چې ورځ کې 100 روپۍ ګټې الوګانو نه ورځ کې بس کله 1200 شي کله داسې چې ډېر محنت وکړم بیا 1200 پورې د شپې ودرېږم نو 1500 ته مو رسي بیا. نو دغه د کور خرچه پې کېږي او که نه یاره دومره بیلونه راځي که نه ګیسونه شته نه او دغه بس ډېرې خرچې دي نه کېږي بیا خو بس هغه ټایم پاس کوو جي ټایم پې پاس کوو. بس الله دې په ټولو ورحمېږي. ډېره مننه. پښتنو ته څه پیغام لري؟ بس پښتنو ته زما دغه خواست دی چې چا سره دوکه مه کوئ ښه اخلاق چلوئ او چې راځئ په ښه دعا سره ټولو مسلمانانو ته دعا کوي چې کشمیر الله ازاد کړي او فلسطین هم الله ازاد کړي او کابل افغانستان باندې الله رحم وکړي. ولې چې دا زموږ وروڼه دي افغانیان ځینې ټایم کې دی لکه پاړه کې دغه مغه کړي خو دا خبرې نشته دا ټول زموږ وروڼه دي. ډېره مننه. کور ودان. الله دې خوشحاله اوسئ. ګران کتونکو دا وه د نن ورځې خپرونه ګزارش چې ما تاسو ته وړاندې کړه نو امید ساتم چې دا به مو خوښ شوی وي. نو دا ماشوم ته وګوره څنګه یې ماشومه ته راشه که نه ښه ماشوم خو لاړو. نو تاسو هم زه غذا نظري چینل سبسکرایب کړئ. نو ما خپل دواګانو کې یاد ساتئ هر چېرته چې هستئ ښاد خوشحاله او کامیابه اوسئ.